السلام علیکم دوستانو، د شیرخان افغانی او خان بابا پاکستانی ترمیان سه جنگ راغلی. که غواړی چې تاسو هم خبر شئ، ویډیو تر اخره وګورئ. دوستانو، سوشل میډیا کې نن سبا داسې خبرې راځي چې ټول خلک یې ګوري او د هغې باره کې خپلې خبرې شریکوي. خو بعضې داسې خلک چې له هرې خبرې نه د نفرت خبره جوړوي او پښتانه مسلمانان یو بل سره جنګوي. د شیرخان او خان بابا وروستۍ ویډیوګانې خو به تاسو کتلی وي چې پکې یو بل ته چیلنج ورکوي چې دواړه به په 14 اګست باندې مقابله کوو. خو دې نه وروسته ډېرو خلکو له دې د نفرت خبرې جوړې کړې او پاکستاني ورونه افغانی رونو ته کنځل کوي او افغانی رونه پاکستانی رونو ته کنځل کوي. خو که تاسو د ځینو خلکو ویډیوګانې وګورئ چې لا تر اوسه په دې هم نه دي خبر چې په افغانستان کې نن سبا صدر څوک دی، بیا هم په سیاست کې ګوتې وهي او د نفرت اورونه زیاتوي. د خان بابا او شیرخان ویډیو که وکتل شي هسې یوه ډرامه ده، او که د هغې ریکارډنګ وکتل شي نو ټول پلین شوی، خو خلکو ترې د نفرتونو زیاتولو غټ کار واخیسته. که خان بابا دی او که شیرخان دی، دواړه مسلمانان او پښتانه دي، او کوم خلک چې د پښتنو او مسلمانانو مینځ کې نفرت خوروي نو هغوی په دې نه دي خبر چې دا مونږ او تاسو ته ډیر زیات غټ نقصان هم رسولی شي. نو دوستانو، هیڅکله په داسې خبرو کې ګوتې مه وهئ چې پښتو او مسلمانان ته پرې نقصان رسی. زما آخري خبره دا ده چې ژوند ډیر کم دی، یو بل ته مینه ورکړئ. بغیر له مینې ژوند ډیر سخت دی او نفرت کول انسان په ذهني بیماریو کې اخته کوي. دا وا زموږ نننۍ ویډیو. تاسو زموږ د دې ویډیو باره کې څه ویل غواړئ، موږ ته په کمنټ کې ضرور ولیکئ. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.